السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. لیدونکو الله دې وکړي چې روغ جوړ وستئ. د نننۍ زموږ چې کوم موضوع ده هغه ده چې how to improve your English with ChatGPT especially writing skills. راځو ChatGPT ده زما چې کومه خپله طریقه ده هغه ده چې زه ورځ کې 2 یا 3 لغته ده نوي زده کومه چې بخله مې راشي بس راشم د ChatGPT په مرسته باندې زه دلته ورکوم او بیا دلته معنا ګورم، جمله کې استعمال ګورم، بیا خپله جملې جوړې کړم، دلته یې ورکړم هغه راته غلطیانې وباسي. مثال obstacle په نوم لغت دی ما مخکې راغی. obstacle دې کې چې داسې ډایرکټ ورکړي دا ته د دې obstacle په اړه باندې ډېر ډیټیل راخلي که نه. دلته لیکلي چې obstacle is something that blocks or hinder progress or achievement. ډېر ډیټیل راخلي اکثره. زه ورته وایم give me the meaning and use it in a sentence. meaning راکو شارټ بیرته په جمله کې استعمال کو او کو دا ورته وایم چې also add whether is a verb noun or adjective. ګور obstacle noun دی دا د ورب ایز ا ورب په ځای استعمالیږي. صحیح ده. او بیرته تاسو ته جمله کې استعمال هم درکو. دلته موږ معنا زده کړله چې obstacle چې کوم دی دا چې ته وایي it stands in the way of achieving goals or completing a task. صحیح ده. په انګلیسي کې چې انګلیش زده کوئ بیا سوچ او معنا کوشش کوئ چې دا ټول په انګلیش کې زده کوئ، بیرته پښتو یا دري یا بلې کومې ژبې ته مه اړوئ چې دا دې ته وایي بیرته تشریح کوئ. انګلیش کې زده کوئ، معنا یې انګلیش کې زده کوئ، هغې سره به ستاسو نور چې کومه د لغاتو ذخیره ده هغه به ورسره نور هم ډېرېږي، بل عادت کېږئ به. سوچ به په انګلیش کې کوئ ټول تر څو تاسو انګلیش هم امپروو شي. داسې نور لغاتونه دي مثلا obesity دا یو بل لغت مثال ماته راغی. اوس دا ډایرکټ پوهېږي چې زه دې ته څه شی وښیم. ګوره معنا یې درکړله په جمله کې مې درته استعمال کړله، ورته ومویل چې دا چې کوم دی دا ناون دی. صحیح ده. داسې تاسو لغاتونه جملې پکې کولی شئ، جوړولی شئ. بیا طریقه داسې ده چې تاسو خپلې جملې جوړې کړئ. مثلا obstacle ماته اول راغی که نه، نو زه به ورته څه ویم، ځان نه یو جمله جوړوم، بیا ورته وایم چې ماته ته صحیح م کوي که چېرته مې غلطیانې پکې کړي. the main obstacle for the current government is insecurity. مثال غلطیانې مې ډېرې وکړئ، بښنه کوئ. ورته څه وایم please correct my mistakes. ګوره ما دې جمله کې غلطي کړې وه، ما خو لیکلي ګوره یو خو مې پنکچویشن ته ګوره دا ټي چې کوم دی دا وړوکی ما لیکلی دی. the main obstacle for the current government is insecurity. corrected version دا چې the main obstacle for current government is insecurity. سپیل یې راته صحیح کړه، کوم پنکچویشن مسټیک مې کړی و هغه یې راته صحیح کړه. ګوره دلته یې راته ولیکل چې دا ایکول ساین یې ورکړی. بیا زه پکې داسې کار کولی شم چې زه ورته ته ویلی شم چې ما ته الټرنیټیو د دې پرووایډ کړه and more formal way of the sentence. صرف دا نه ده چې موږ جملې ګرامري لحاظ له صحیح دي که نه،
کوشش به کوو چې لږ داسې فارملي هم زده کړو، بیا به زموږ انګلیش چې کوم دی هغه امپروو کېږي. اوس ګوره دلته دی راته ډېر فارمل طریقې سره همدغه جمله ده ما چې کومه جوړه کړې وه دلته راته وویله The primary impediment to the current government's objective is the issue of insecurity. ګوره دا صحیح طریقه ده. زه به ورته وایم چې using the word زما مین کوم ورډ چې هغه لرې کوو. The government is facing a significant obstacle in achieving its goal due to the pervasive problem of insecurity. لږ د جملې د هغې واضح کړو. صحیح ده چې کوم دی ووایي چې کوم ګولز چې اچیو کولو کې غټ مشکل چې کوم دی هغه څه شی دی انسیکیورټي. همداسې تاسو دې ته پیراګرافونه جوړوئ. تاسو خپل 3 4 5 لغات هم چې د ورځې زده کړه هغه کوشش کوئ چې هغې نه خپله یو پیراګراف لیکئ بیا یې ورکوئ دې ته او خپلې غلطۍ نه اصلاح کوئ. مثال زه د سوشل میډیا په باره کې که زه یو پیراګراف ولیکم که نه social media has its own pros and cons. دا یو شارټ پیراګراف ما ولیکو، څه غلطۍ مې دي، سپیل مسټیک پکې دی خو ګډوډ مې ولیکو. دا زه چیټ جی پی ټي ته پرېږدم چې ماته اصلاح کړي. پلیز کریکټ مای مسټیکس آل مسټیکس مې وکتل ورمې ښه. زه ګوره دلته چې موږ کومې غلطۍ نه کړي دي د اصلاح کوي. نو دا ستاسو یو استاد دی لکه شخصي چې مې نیولی ډېر ښه دی. ګوره ټولې غلطۍ نه دي، تاسو ځینې بېرته خپله تېر شئ ویې ګورئ. سوشل میډیا هیز اټس اون پراز اینډ کانز. ګوره دلته ما کامه استعمال کړی او د سیمي کالن استعمال شي، باید سیمي کالن استعمال شي ځکه د مخکې ما تشریح کړی دی که نه. اټ کین ایدر ډسټریکټ یو فرام ورک اور اپټیمایز اټ. فار ایگزامپل اف ناٹ هینډل پراپرلی. هلته ما څه کړي دي ګوره دلته ما څه کړي دي صحیح ده، کامې مې هېرې کړي دي، ځینې ځای کې مې غلطۍ نه کړي. However, disciplined individuals know how to utilize social media to their advantage. I made a few changes. ورته ما ته زه دې ته دا ویلی شم چې provide a formal وایم داسې ورته چې لږ یو فارمل هغه راکړي
ګوره دا یې درته اوس په داسې فارمل کنټکس کې تاسو ته درکړو. تاسو کولی شئ چې فارمل طریقې سره بیا داسې دا استعمال کړئ. هیز بوت هلته ما پروز لږ داسې هغه دي که نه ورډز دي دا ګوره advantages and disadvantages استعمال کړئ. It can either serve as a helpful tool to enhance productivity or be a distraction that hinders works. ګوره دا بیا ډېر زبردست. نو تاسو خپل کوم چې غلطۍ دي هغه تاسو دې ځای کې رکټیفای کولی شئ، معلومولی شئ چې موږ کوم ځای کې غلطي کوم ځای کې نه کوم ځایونو کې زه کوم قسم لغات استعمال کوم. ګوره پروز دا قصداً ما ورکړه پروز اینډ کانس که نه دا داسې دي چې دا د محاوري الفاظ دي، سلینګز دي. مثال سړی په هغه کې سپیکینګ کې استعمال کړي، خو چې ریټن له راځي بیا ګوره د رسمي هغه دي فارمل الفاظ یې هغه به استعمالوي. ګوره بیا تاسو په ډیټیل سره بیا خپله کتلی شئ. صحیح ده. نو د نن لپاره همدغه کافي ده. دا استعمالوئ، دې سره ستاسو انګلیش ډېر مخې ته ځي. صحیح ده. نو د الله په امان ښه وخت. السلام علیکم.